اولی خبر امر خپل سواد خلکو سره کوله اولی نه بیا کومه او بار بار کومه چې زماره سواد خلکو زماستا سره وادره چې په لا اله الا الله باندې د زړه نه یقین ساتلی دی د الله نه علاوه نه مې چاره سره ټیټ کړی دی نه به سواد د خلکو سره ټیټ کړم او سواد د خلکو سره مې نمایندګي واده کړې وه او واده مې کړې وه چې زه به ستاسو داسې نمایندګي کومه چې تاسو به راباندې فخر کوئ که په مور په هر حیثه کې یئ که د پاکستان نه به هر ځای تاسو به فخر کوئ چې او مونږ یو داسې ځوان رالېږلی وو دې پارلیمنت ته چې د وخت غټ غټ پیرولان چې کوم دي د هغه مخې ته خبرې کوي نو سترګې کتئ برابر دی جمالونو یاد ساتئ زما سره دومره مقابلې دا خلک ولیکئ ولې امیر مقام له شغلینه راکوزېږي او پېښور کې تقریر کوي او نوم زما اخلي په پېښور کې خلک تقریر کوي وزیرانان نومالي په نظام خبره کوي په پالیسي تنقید کوي په احساس باندې خبره کوي دغه نواز شریف ته کابینه ولا کوم سپیچ صادرې دي چې دا غاپي یار عمران خان نومالي او ورته ملا صحیح کیا دي دا څه وجړه یاد ساتئ زمانونو تاسو د سواد د ځمکې نه یو داسې غیرتمند ځوان لېږلی وو چې هغه نن په دې پارلیمنټ کې خرا ګیر کړي دي په یوه یوه ایشو سره خبره کوي د سواد حق دې راوړي په غنا کې چې کوم کس نیولی هغه ته غن وایي کوم کس ډاکو لی ته ډاکو وایي او کوم کس چې د سواد په حق باندې ډاکره بور غواړي د هغه د سواد حق را واپس راولي او د هغې سره سره یو بله خبره یاد ساتئ دا دوی لپاره جنګ دی نه مستقبلو زموږ لپاره جنګ دی نه خپل بچو د خپل لسواد د خلکو د خپلې خاورې زموږ سره دې زموږ سره د خپل خلکو جنګ دی د هغې غم دی د مارمو ساده خبره ده نواز شریف تیاری مریم نواز د اقتدار لپاره زرداری تیاری بلاول د اقتدار لپاره عمران خان وایي چې نه د پاکستان عوام ترجمانی به کوي مراد صحیح دو زه هغه تیاروم زمارونو ما تاسو سره په دې ځای کې چې کومې خبرې کړې سر ته یو یو خبرې یاد کومه تاسو یادې کوي ابې په خپله فیصله وکړئ ما یو بله خبره کړې وه چې زمونږ د بچو زمونږ د مستقبل د ټوله ګټه به سره څه ده چې یو طرف ته د غریب سړي بچی د ټاټ په سکول کې سبق وایي یادی نه تا بالکل بنتر مالدار سړي بچي سره چې کوم دی په اچ سم غونډه کې او پرایمري ګرګر سکول روشي پاګي کې سبق وایي د غریب سړي بچي تا چې کله په اول نه ورځ باندې سکول ته لېږي هغه ته غلامي خای د بالدار سړي بچي تا خاني خای نوابي خای حکومت خای اقتدار خای بیوروکراسي خای په دغه ځای کې تفریق شروع شي په دغه ځای باندې غریب پیدا کیږي په تر طاقا پیدا کیږي یو تر ته غلام پیدا کیږي بنتر ته مالک او حکمران پیدا کیږي ما تاسو سره وعده کړو که خپل مستقبل جوړو نو موږ خپل تعلیمي نظام کې بهتري راولو نن د خیبر پختونخوا په هر سکول کې په سلور کال په حکومت باندې موږ په هر سکول کې انګلیش میډیم ایجوکیشن شو کنه شو نن په ټول سکول کې شو دا هیڅ سره ځان خبره مهمه خبره ته موږ کړو چې انګلیش میډیم راولو خدا غي سره د ټیچر په سکول ته حاضری یقیني جوړو زکه چې کله ما ایم این ایس ما هر واغستو او په دې عدالتونو کې په ڈی سی آفس کې ما ولې بریفینګ غستو چې زموږ سکول سره پوزیشن دی تاسو به حیران شئ چې زموږ پر خاوره باندې زموږ پر سواد کې چې یا څټ ګور سکول نه وو سونا چې یا څټ ګور سکول نه ګور سکول نو مطلب دا چې پیریانې پکې سبق پکې نه وای لګیږي نن په سواد کې یو ګور سکول نشته دا هغه ګور سکول نه ختمون شو دا هیڅ سره سره دا هیڅ سره سره نن په خیبر پختونخوا کې ټیچر غیر حاضر نشي کولای تاسو په امر کوټ کې به استادانی په خپل باندې وګورئ چې سکول ته آیا شي کنه شي او که سکول ته نه شي نو موږ یو انډیپندنت مانیټرینګ یونټ سیستم جوړ کړی دی په هغه انډیپندنت مانیټرینګ باندې په جی پی آر ایس باندې موږ ته ښایي چې او هغه ټیچر په سکول کې دی کنه نه او که کم ټیچر سکول ته نه شي نو نن په خیبر پختونخوا کې په استادانو باندې موږ 15 کروڑ روپۍ چې ټول ستنه ورکی جرمانه ولګوله سکول ته مخامه خاځي سکول ته نه ځي سکول ته نه ځي نو جرمانه به ورکوي د ما بچي ته به تعلیم ورکوي دا تنخواو دا پیسې ته میلاویږي د بچو د سبق دپاره د هغې سره سره موږ په تعلیم کې یو بل انقلابي اقدام څه وکړو 42,000 ټیچران په ټول خیبر پختونخوا کې برتي شو
अम्मानी पर तिकड़े पैसा किमरी पर तिकड़े पे एनटीएस पानी खबर ये तिकड़ा पे एनटीएस शिविर कर ली पमेरा पानी शिविर कर ली दे गरीब चढ़ी पछता पके मौका मेला उसका कमेरा उड़फवा जमानो दाता ही इनकलाब दे चिकन दाती चरण लाड़ी अब एनटीएस पानी रागली अब काबिलियत पानी रागली द मुराद और पछता किम पछ पारिश नहीं रागले अगब जमानो खाना मुस्तकबिल तैयार है अब जमा बचले सही तालीम वर कई बाकी वाले जमा मुस्तकबिल تمارو تعلیم انقلاب بدل تنه نه وتر وله مخکی واوری چې کم ټیچران مخکی ورته شوی دي دا غیر پارامون په مختلف پیجز کې دا غوړ پارا لیکچر ور ورکاو تیارې ورته کو چې بچو ته تعلیم څنګه ښه چې کم کورس ته داخلو ته ټریننګ ورکاو دا ټریننګ د بابا سره پر سکار کو بیا ټیچر امتحان تکې نو تراشا وسط تعلیم امتحان ورکړه بچو نه ډیر امتحان نو واغستلو ډیر دی په لوړو باندې وواله راشه تا دې ته څومره زما د سواد غیرتمندو د مارکوټ غیرتمندو خلکو د دې نه بعد الف اعلان په ایجوکیشن باندې کار کوي په ټول پاکستان کې الف اعلان یو اداره ده انډیپندنت اداره ده هغه په ایجوکیشن باندې کار کوي چې ایجوکیشن سیستم نظام څنګه روان دی په ټول پاکستان کې هغه سروې او ریسرچ وکړو پټول پاکستان کې پسنور کال دی عمران خان د حکومت باندې خیبر پختونخوا په اول نمبر و او خیبر پختونخوا چې په اول نمبر نو ساهینه 29 سال کې کم نمبر ټول خیبر پختونخوا کې بیا په اول نمبر باندې و په انرولمنت باندې چې کم ما شومان د سکول نه بهرو نه سکول تر اډن در شو انرولمنت د ټول زیات په 29 په سواد کې شوې ده دا نه دی چې انصاف پسو کال حکومت کې د مارونو دلته دلته خبر ولاړ نه دا غینه بعد زمو په سواد کې بورکی کې خونه کنه نه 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 تمو په سواد کې د دهشتګردۍ په جنگ کې د ایم پی په دوه کې زما په علاقه کې 118 سکول ته باشو سونا 118 دوی خو به وی چې زمون په چوله په قلم ورکو قلم ورکو 118 سکول ته کې باشو هغه 118 سکول په ولې 18 میاشت کې مونږ ته د انصاف حکومت جوړ کړی دي هغه مونږ جوړ کړی دي دا دې سره سره دا غیر سره سره زمرو دا تعلیم دا نور خبرت راځما د ایجوکیشن کې یو بل خبر ته کومه چې مو یو بل پالیسی راول نه پاګی باندې عمل در آمد روان دی کم سکول نه پاتې لري هغه به موشي کم سکول نه پاتې لري هغه به موشي ان شاء الله کم سکول کې چار دیواری نو دا کې په چار دیواری مکملېږي په کم سکول کې دوه کمرې وي هغه سره نور کمرې کیږي کم پرایمری او هغه مډل تر تمرا وانګي په کم سکول کې د اوبو فقدانو چې انتر او ماشومان لپاره د سکول وبره وي کلین ډرینکینګ واټر هغه موږ په 85% سکول کې مکمل کړل په کم سکولونو کې چې نور بیسیک فیسیلیټیز مسنګ وو هغه تقریبا 80-85% سکول کې مکمل شو ان شاء الله پر یو کار کې وا کم چې مسنګ فیسیلیټیز دي هغه هم پورا کو او دا هغه تعلیمي نظام دی او ځکه خو چاینا یو مشهور کہاوت دی وایي کته یو کال لپاره ګټه کول غواړي انویسټمنت کول غواړي نو وایي تاسو چلو کا ته ونه وکړه کته تغنم وکرا کته د لس کار لپاره ترقی کول غواړي ګټه کول غواړي نو ته ونه ورګوا او کته د سل کار لپاره ګټه کول غواړي نو ته تربیت وکړه خپل قوم تربیت په تعلیم باندې کیږي تربیت په دې خبره باندې کیږي